Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The move, the Shumali, the Janubi Waziristan, the Atmanzai, Amazai, Gherati, Pashtane, the Khaisur, Ghairati, Pashtane, په غونډه نوال خو به زه دا خبره ته وکړم چې د خیسور پښتنې یو وار بیا خپل تاریخ ژوندی کړی ده او د ټولې پښتنې ته د ټولې سیمې ته د ټول وطن ته یو داسې مثال د خپل د غیرت او د خپلې پښتې نه پیش کړو چې د خدای په فضل سره توس پیس وینئ چې دا ټول پښتنو به ته توس پلیار روان وي خپل غیرت پاکه چې خپله پښتې دا بشي ملګري دا د یوه وړې کې بچي پریود دا داسې خو نه وه چې دا ظلم دازوتای دا نن شری شوی ده دا پرین شری شوی ده یا دا جمعه شویدو یا میاشت شویدو دا چې کای سرنګ چې مجد څو شو دا خو د تیرې پنځله سشل کول نه په دا وطن باندې راوندا کله په یو شکل شي بلکې زه به دا وایم چې کله نه د پاکستان جوړ د په مو باندې راوندا کله په یو شکل شي کله په یو رنګ کله په بل رنګ خو دا ویلې شول دا ویلې دا تکلیف په مو باندې تیر دلو دا ځکه تیر دلو چې زه به ته پکې شوای وو مو چې نه دې اتفاق وکړو به تاسو ولیدل چې هغه سړی چې زون ته په ډیر زره وارول قوات چې زون ته به ډیر زره والول فوج چې زون ته به ویل چې زه د دنیا اوام و تایم غټ فوج یم فوج روغلو تاسو ته کښېناستلو وای تا یې جمونه هغه ملګري که تا هغه شی اتفاق وي که تا هغه شی اتحاد وي دا ټوله مبارزه چې زه که په دغه ایوټه کې یې کړم چې کیم دې دا څه امو د تقریر یو بنیادی یو بنیادی جمله خامخاوی چار چته زدا خبره کو چې اتفاق او اتحاد میشتو د بقا د میشتو د عزت واحد الیاردو کشر بیا به اتفاق شوي د ایس په چې کیم اتفاق وکړو دې دې مې واتو سولی دلا کدا مزال مش وخت دغه شی جری وستلو توس په وخت او وی نه او که خدای وکړه بیا به اتفاق شوي که بیا به اتفاق شوي دا کوم ظلم دی تای چې په تاسو باندې تر شوی دا که سم نه شغه ظلم دی تای به تاسو ویل شي همیش توس د اتفاق همیش توس د بقا واحد الیار د میشتو ست اتفاق تا اتفاق په کی کنه اتفاق په کی کنه ان شاء الله بلګری دای بل مجلس کو دا ځکه صافیون ورو سلی بیا بلاوري د پاکستان میډیا اته یو واحد مقصد د چې چو د پروپاګاندا ته دوام ورکول دي دای به چر د پښتنې مسله په خپل میډیا باندې پیش تکو بلکې د پښتنې په زړه باندې چې کیمه چارې شي دای به خبرې کو خپل اورېز انصاف یو نور واستلې وي کیسه مجلسی نه وته کړی دي کله وته چې مې سره په ډیو شمه د څه خاط شوای دا آغا افیڈیویٹ خدای دې پدا خورا باندې مش ولوري وختي ما پښتنا وکړه په هغه ورځ ما پښتنا وکړه د ټول کوم له خبره کړې دو چې دا افیڈیویٹ دې په خپل کوټه لګولې پدا په بل څه کوټه نه لګولې او ډېر افسوس په کام د پښارم خو دې ستینه چې و شرمې شي په بل خبره وته یو بل ځم لګوي چې دا څه کوي شریعت الله بیا هغه کمنای کسونی تشولی دی پرونکای شاری کړی ته ټنګړی شاری کړی ته د کتم را سي تر شي خو وین څه کنا کله نو ورته دای او یو شاری تولانا دا څه په نړۍ ډیر خلک وی دا څه په نړۍ ډیر نو مینا وی کا پتو شو تم را هیوا کی خو وین څه کنا به ګنا خلک ولا څنګه وی او کچره په دا خبره پرې وی چې په دا کې رسی ست دلای دا یا دا کړه ته دا د په غونډه نه غارته شتګرته سانو له ستان خو توې څه بوجه چې څه نه ورایدا هغه چې څو
وهون نغارت شتكار احسان دول احسان اخو تو سيسا بوجه اسكيو شكشنا ورق دا بي خلاف خو تو اسا فرا يو اكشن يا نو خستو ورقري دا دا طولة بوني دي دای په دا ملک شه مو خالي دې خبره ده پر سوتي چې دای دې مو په ویلا کاروبار وکړو چې دای دې مو په ویلا ډالر وکړي مرګره خدا به میش په خپل اتفاق و توسای چې ته زول تا خپل کاروبار ایس ټول دې اتک په خپل ټول ور وخته په دا خوره دې میش خپل کاروبار ته نه پېږدي په دا خوره میش ته نه خپل کاروبار ته نه پېږدي عجیبا مجلس ته شریک کړای دی اجی پاکی سے دیشی نکلی دی پر کریے زان وقت دیر نواق تر ویسی دلی میشه وقت دیر کم دا خوی وقت خبر تکم ایتی یہ دی دلیل پو جواب شو جاتا ای کم از کم آر وقت پو یک کلی ببل کلی نوازی دی طلب پو نم ملی دی خالاک تنگوی مو چکان الیکشن گرتلائی دی پاوال اوریز مو یوت فول جا مکلائیو پی سمبلی شے دا غوښتنه مې درنه کړې وه چې ته مو ته خالي دې خبرې ډیټیل روکا چې په دا صدراعظم پرشن شي تو څنګه طالبان مړه کړې دي نومینه څه دي او نیولې څه نه دي خالق خو دې دمره په عذاب کړو چې غونډې مرلې و دې مرم شا په زور دې ړنګ کړو خو چې کوم مقصد دې پر دا پرشن کړای وو او مقصد یې څه دې پیره کړای دا ملګري دې سپول جواب مو ته پوښتې میاشتې سه ملاو زتو خبره بود دی بیا غدو چې دای روغای دا دای خلی د مو په وینه کاروبار کو نه راي مو سره هیڅ مقصد نشتا عمر ګریه دا دا اتفاق او دا اتحاد چې انشاء الله وی بیا تو زه خپل زریا وری دلو ای خپل سیات وری دو انشاء الله که دغه شه اتفاق او اتحاد برقرار وی تو زه خیسور خلک د ټول وزیرستان لپاره یو مثال قائم کړی دا علامه دغه شی په اتفاق لره علامه دغه شی په اتحاد لره علامه خوشاله بوستو ته ډېر مهرباني شکریا